سوات چې دی هغه د شلتالو مرکز دی. دلته ډیر زیات خوندور او ډیر زیات د جوسونو ډک او ډیر ښکلی شلتالو چې دی هغه پیدا کیږي. او ویلی کیږي چې په سوات کې تقریبا 70% شلتالو چې دی هغه پیدا کیږي او ټول ملک ته سپلای کیږي. د دې شلتالو خوند دا دی چې هر دا د نورو فصلونو په شان یو میاشت یا شل ورځې دومره نه، بلکې دا په درې نیمو څلورو میاشتو باندې مشتمل دی. د هغې وجه دا ده چې دلته کې اول ارلی ګرین شروع شي، بیا ایک نمبر رشي، بیا دو نمبر، تقریبا اټ نمبر شلتالو ته چې دی رسي. نن سبا د دې سیزن چې دی هغه د چار نمبر دی. دا فصل چې دا تقریبا هر یو ایک نمبر چې دی لکه د ارلی ګرین او یا ایک یا دو، د دې په منځ کې فاصله چې یا تقریبا 15 ورځې، نو دا تقریبا دا ټول تقریبا څلور نیمې میاشتې چې دا شلتالو چې دی هغه ټول ملک ته سپلای کیږي. او د دې دا شلتالو چې دی دا د صحت لپاره ډیر زیات لازمي دی. په دې کې یو د غم دی پروور بوم دی چې هره اړو پیټ کا جاړو، نو د دې دا یو خو چاره په دا د خېټې د پاره ډیر زیات خې چاره مختلف قسم امراض چې هغه د خېټې نرګي. په دې کې مختلف وټامینز دي، په دې کې منرالز دي، هغه د صحت لپاره ډیر زیات ډیر خوند کوي. او زمونږ د سوات خلک او بیا نور خلک چې دي هغه د دینه جوسونه هم جوړي او داسیم خوري، نو هغه ډیر زیات ذائقه دار وي، ډیر زیات خوندور وي، ځکه په دې ورځو کې خلکو ته د اوبو ضرورت وي، د جوس ضرورت وي. نو هغه د دې د وجه نه دي هغه کمی چې دی هغه هم پوره کوي. اکثر خلک دا خبره کوي چې یاره شلتالو چې دی، یا زمیندار دا خبره کوي چې شلتالو ګران شی دی. زما په خیال چې دا ګران شوی دی خو د عام انسانانو د عامو خلکو دپاره چې دی که نه هغوی د کنزیومر دپاره ګران شوی دی، ځکه چې مخکې مونږه دا یو پیټۍ چې دی هغه مونږه په 200 په 250 روپۍ اخیستله، اوس تقریبا چې دی هغه مونږه 500-600 روپۍ لو. نو زمیندارو ته چې دی هغه خپله فایده ټیک ټاک رسی، عام خلک چې کوم دی کوم کنزیومر چې دی هغوی ته چې دی هغه ګران شوی دی. خو بیا هم خلک چې دی هغه د سواد دا خوش ذائقه او ډیر زیات خوندور او د جوسونه ډک شلتالو چې دی کنه هغه وسوم اخلي او ډیره زیاته مزه ته علي.